وس الله سبحانه وتعالى امر كيتي خرچه کوي او خرچه به په دوه قسمه ده. یو خرچه د هغه مالونه چې د ځمکې نه راوځي لکه فصلونه، او دویم د تجارت د مالونه. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو أنفقوا من طيبات ما كسبتم خرج كي دباك غمالون نجتاسو قتلي دي بتجارت كم قتلي ودينا سور كي صدقة زكاة ومما أخرجنا لكم من الأرض او دا اغا سنة چه منگره وشتی دستاسو دا بارا دزمکینا فصلون کم ورکید اللہ حق ولا تیمم الخبیث من او قصد مکوی دا ردی دا دغمالنا ردی مالونه بگی مگو ری پالتو مال روالی دا چا پلار کی ورکی اللہ براگی شرم و حیاء پکار دا دا مال دا غده دا زمک دا غده دا فصل دا غده دا عرص دا غده دا غب مال کی تاغل ردی مال ورکے دا غب باچائی کی تاغل ردی شے ورکے اللہ ویدی سمک ہوئی بیدی تو گر راشنا خبر وَلَا تَيْمَمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ او قصد مکوی دا ردی دا غمالنا چی تاسوی خرچ کوئی آغا دیتا گورا وَلَسْتُمْ بِآخِرِ حالانکہ نئی تاسو اغسطن کیا غیل را دخپل زند پارا اگر ردی مال زند پارا لی نئی لی اللہ وی اِلَّا اَن تُغْمِضُو فِي مگر کستر کی پٹی کئی پاغی کے اللہ دا کستر کی پٹی کڑی ہو نئی نی چرائے کنو بیا با ردی مال والے نور کتا ستر کی کولا وی نو ردی مال خطا سو نئی لی سو کلی زند پار ردی مال نئی لی نو دا اللہ دا پارا بیسنگ ردی مال ورکی نبی داو یاد ساتا وَعَلَمُوا وَوْبُوَشَيْ أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ شیقیناً اللہ بے حاجت دے استہلے شوے دے استا دے صدقو در اللہ گو رزورت نیش دی استا فائدہ پکی دے الشیطان یعیدکم الفقر شیطان یریتا سود غریبینا وجہ بیانی اللہ جو لیا خلق خرچنا کہ اللہ بلا رکی وجہ صدا شیطانی یرید غریبین امیشہ من شیطان تا یرید غریبین پا ہر خبر ہے کہ بتا تا غربت را مخی تک ہر خبر ہے کہ بتا غربت را مخی تک وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَى او حُکُمْ كَيْتَا سُتَبَ بِحَيَئِ بَانِ نو تا تا بار بار داویوی کہ خرچ دی اکڑا یرائی دی چی انفاق مکہ و سبشے غریب بش خچی دا مال دا سر ریشی دی کی دن دا پتا خبر اپراتا رکے سوچ دے بگیو اول دی یرائی دا سنا غریبین مال خوتا سر جمع شو دیکھ تو دا غریبین ہی رئی گنا مال جمع شو اللہ پا دن کی ونے لگی وستا توی راوی لگا وہ بیہائی کولی وہ ٹیوی پی راوڑا ڈیش پی راوڑا پر نشو تما شوکی وہ لگا انگریزان و ملکونو تا بکی لارشا سپریو کا چکریو وا نو گورا خیلن دے خبر دا فائدہ دا ملکو دا اللہ پلار کی وی ارولی غریب بشی خراب بشی پیسی تا جمع کر خانو سا روائل اوز بی حیائی کی و لگو ناول تا یری دا غریبینا بیاتا تسوی روائل او دا مال و لگو پا دا غی کی بی حیائی کی نو سنگا لو بیده مانی اکڑا گورا کم سڑی چی دا اللہ پا لار کی خرچه نکی دا مال گورا دا پا فائده کم نلگی دنم دا مال دا قشم پاتیش او پا گناونو کی دا سڑی بریک نلگی گورا دمرا دمرا خرچه باو کی پا گناونو بانی تا باو تا حیران شی خواه واده دے مثال کی دے واده لپروگرام او دے ل دمان او دیل سندری او دیل دیگون او دیل دا او دیل دا او دیل پلانے پنکار او پلانے پا کرولاو خرچے دل کئی پا یوش پا کی با بلزو توی چی دی جمعات بل آگلے سیب تک تاوی چی او سلو پی پا کی طرح کیا دو سو نو بنتا بیدو تا گورا زا الشیطان یعیدکم الفقر شیطان با دی یرید غریب اینا سیوہ کتا سل روپے اور کرنے سمجھے
غريب بشي غريب ما بقول لكم انا كيف حودي بشي ابلش با پکرولا او روپی دوله گولی پا دمانو پا سندرو پا حرامو نن ده سل روپی ده اللہ ده کور پاره نیشی ورکولی الشیطان یعیدو کم الفقر شیطان یریتا ده غریبی بچو ده پاره چی ما سامان لی او کیلی تا روان ده و پلانه و اختر ده و ده ایساب که چی سومی وله گولی نا و تا اوه آقا کیلی که دو یتیمانان دی کاغول و سرم سواله کوند دا غریب سوکی نشت بیده ایسابون شروع کی بیده غریبه اینه ایری خو عام اسراف چی کرده که بیه نه لگه چی اسراف دا اللہ نده خواه والله یعیدکم مغفرم والله یعیدکم مغفرت منه و فضلا اولا وعد کی تاسو سره د بخانی د خپل طرف نه او د مهربانی مهربانی نه څه مراد ده ها مال بدر کی رزق بدر کی الله وی زبر تاسو وبخما او زبر درته د غمالو ډیر کم تاسو جیرنه د شیطان چې کم تاسو یری هغه کې د نمرازی والله واسع عليم والله فراخ بزل والدي بوهدي وسلا ده قران الذكر ده ترغيب وركي چه مال خو خشه ده سبحان الله ده مال تذكره ده كنا انه پا منس كي الله من دي سراوية خي ناشنا طريقه ده الله مسألة ده مالون ورده وقت نروانا انه مقبا كي جور ورغلي ومال ومال مال ولغ ومال ديسي مال ديسي مال الله ده روية خي منس كي چنا نگه بل شیم دی ادنه یر نش قرآن دن پاتی نش یؤتی الحکمت من یشا ورکی پوه دا دین یا ورکی پوه دا قرآن چا تچی واری ومن یؤتی الحکمت او چا تچی ورکلیشی پوه دا دین یا پوه دا قرآن فقد اوتي خيرا كثيرا نو يقينا اغت اغت وركري شو دير خير الله بقرأ رويخ كرو تقول دادني يير نشغط خير دادي الله يمون تنسيك وما يذكر الا اولو الالباب او نسيتنا اخلي مقر سفا عقل والا حکمت کو رہے پاس سل کی دے دین خبر ہوتا ہوئی قرآن و حدیث تا اصل بنیادی حکمت دا دے آگا بیا ورس تا دے آگا کمی ہو دوائنی موائنی جوڑے زمان دا خلق دا یوں فائدہ دے دیجی کرکے زمان دا خلق دا لقمان حکیم سیپتونے کئی کنے کئی دوم را سیپتونے کئی جی دروغ پا کم جوڑے خود دا سیپتونے نکی چی گرے پا دین پوہا ہو سیپتونے طول پس یعنی بیماری بیمارو با دی مسئلو کی تبین دی خلق نامتا جی لقمان حکیمی و تووینو حکیم مطلب سدے دی دغی علاجو نا کئی بس حکیم مطلب جی پوحو لاللہ ورکلو دی دین نو باقی بسی ناشنا ناشنا قیسی بینی تاسو کی چاہتا یاد را قیسی چرتا ناوی که دوائی واچو لاو دری دا دا وی دا زان نبو تا بوٹی آواز کو چیز دی مرض بیماری علاج موزر دی علاج نورم دیر واقعی ذکر کردی ما دو خوی ندی یادی او دا خیر تیوان دروان نو دلیل نبدی من چیتا حکمت کی ماغ درجی تا خو نو رسیدن اخبول خیر تپتو تا نلگی دا چیتا بسنگ مدری خبرم دی برو که چی حکمت یوازی دغا نده اصل بنیادی حکمت سده آغا پای دین بانی پوی دا وست دیدی نباد اللہ سعان تر دا خبر بیانی چی صدقی دو قسمون نورم دی نفلی و واجب او بلد چی پتا او خکارا وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ أَغْتَسَلْتُمْ خَرْجَ كَوَيْسَ خَرْجَ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ يَا مَنَخْتَ كَوَيْتَ سُوسَ مَنَخْتَ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ يَقِينًا اللَّهُ وَدِ بَاغِي بَنْدِي يو عام صدقتي ده نفل لك واجب ده عام صدقه ده نفل صدقه شو چی منخ تو کنی دست شوه واجیب شو
وما للظالمين من أنصار أو نشت ظالمان دبارسوك مددقارا إن تبدو الصدقات كتازوخ كارا والكوي صدقي فنعمائي ندا نخدي دغا وإن تخفوها وكتاسوي بطي وركوي وتؤتوا الفقراء وركوي غريبانا نتا فهو خير لكم نداير ورد استاسو دبارا سؤال ذلك راغي جي صدقي بطي وركو كخكار وركو الله ويدوانا خيدي ودير غور سدا بطا وركو بعض علماء پا دا خبر ذكر كي جي زكاة خكار وركا او صدقاء پټه ورکه زکات چې تاسو ښکار ورکونی نور خلکو ته دیم ترغیب ورکو چې تاسو زکات وباسئ خبر له چې دې کې ستاسو صفتونه موږ نشو کولای ځکه چې دا پتا باندې څه ده واجب ده نفلي صدقه ده پټه کړه بعض علما به دې تقسیم کوي نو غوره درې چې سره پټه ورکې که ښکاره ورکړه نیت خالص د الله لپاره نو بای کې مسحاره جنشتي خو حدیث کې دا راځي چې هغه وو کسان د عرش په سوري کې چې ولاړ یو هغه دی چې په خیله صدقه ورکي او ګسته پته ونه لګي چې د څه ورکو ویکفر عنکم سیئاتکم او وبرې جي ستاسونه ګناهونه ستاسو والله بما تعملون خبير او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی لیس علیک هداهم نشتی ستا پا غانا رسول دا دوی حق تا پیغمبر زموار نده چه مشرکان مسلط رسی حق تا دیزی که دا مسئله بیانی چه نفلی صدقه مشرکان و لورکول جایز دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داویلو ویدوی لهم ورکوی عام صدقی دا بم نورکوی مشرکان نه اللہ اجازت بیان کن چه مشرکان و لنفلی صدقه دا ورکولی شد زکاة مسئله جدا ده لکه اوس یو سړی دی عامه صدقه کوي او د دې یو غریب خپل دی خو څه دی مشرک دی یو غریب خپل دی اهل کتابو کې دی نو ورکولی شي هغه نه شي ورکولی ورکولی شي عامه صدقه زکات مسله جدا ده تفصیل به مخکې راځي نو پیغمبره ستا په لاس کې نه دي ستا په ذمه نه دي ستا په غاړه کې نه دي دوی رسول حق ته د دې دا واضح شوه چې حق ته راړول در چا کار دے یو در رب العالمین کار دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے شکو لے ولیکن اللہ یهدی من یشا مگر اللہ بس ملار را ولی آغا چال رچوی غواری وما توفقو من خیر او آغا سجتا سوی خرچ کوی دس مالنا فلی انفسکم نستاسو دخبل زانونو گٹا دا خبل فائدن وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله او تاسو خرج نکوي مگر د پاره د لټولو د مخ د الله ادب خي الله چې د مسلمان شان دی چې د خرج نکوي مگر د سره پاره د الله د رضا لټولو لپاره وما تنفقوا من خير او هغه څه چې تاسو یې خرج کوئ د مال خپلنا يوفى إليكم پورا بدر كريكي تاسو تاجر داغي وأنتم لا تظلمون أو پتاسو باندي با ظلم نكي وسلا سعطر دا انفاق اغا مصرف بياني چه پا کم زي كبا خدا خرچا كي اقصا مرسا بيان شو ودا پاتي شو جرا خرچا با پا چا كي چالا بلا صدقی ورکي للفقراء الذين احصروا في سبيل الله صدقي دپاره د غریبانو دي هغه کسان چې بن کړی شوی دي په لار د الله کې څه مطلب دی چې بن شوی دي په لار د الله کې علم کوي دین د زده کړې لپاره بن شوی دي لا يستطيعون ضربا في الأرض طاقتنا لريد سفر كولو بزمك كي أصحاب الصفة دي كنا أبا كده نرالو كنا أو دا غوي بشان درش أبا كي مجاهدون دا نرال ذاكي چه غمزان بن كده دا الله دين دا پارا
اديك ناشنا صفات ده يقول يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف قمان كيف دبان دنا خبر انسان دمال دارانو من التعفف ده وجه دزان باك ساتلونا سلف واري نو خلق بس قمان كي چه ده سره ده مالا مال داره سره ده وي ده وچه تي انسان صفتي ده چه تاويره نشي مال دارك نو خلق بدا قمان كي چه ده بس مال داره اللو دو كم ده صفت تعرفهم بسيماهم تبه پیجنه پنخون خانو داوی اللوی رنگونه زیلی نو خوچانه سخوالی نو خود تبه بسو پیجنه پا رنگونه لک دخپل دیماغ بم چلی کنه نمو خدا مطلی چه پقیر آقا چه تاوی چه شلی دلی جامعه چه ولی و پنزو زینو که جامعه شلی دلی او پلا را کلاس دیسی نو ولی نه تالا اللہ دماغ در کڑی تر اپلانه او پیجنه کنه ده نخونی خانوانه در سلو روزونه ده زیر زیر گرزی و سینی ده خوڑه دی کنه یو سو پیریستا پا مخی تذکیره او کنه چی اسپتال و اسپتال پوشید اسپتال پیسی او سر نیشتی یو سو پیری بلا خبر او کنه بلا او کنه بلا او کنه تم مزان ندغه مجرد او چی او چت مؤمن داده چی سوک دیتا نپریدی چی دتا خپل حاجت بیان کی دا بینور نمخی ولا پورا کئی ده انسانان زن تا یعنی می پریده چی تاوست خبرو که دیس زکی چی مونگ بخپل کمزوری و نگوالو چی انسان زمونگ مخیطا زلیل شی و کمزوری شی در اللہ بندگان دی خانن پا آقا بانی دا حاجت تا سبالا پا منگ مرات لیش نن آقا غریب بانی غربت راقل سبا پا تارات لیش اللہی و با پیجنی دا نخونی خانونا یا بعض علماء وی و با پیجنی نخونی خانونا نخیدار چی رچار سوال نک نخیدار چی عجزی و خوشو پکی لا يسألون الناس الحافا سوال نکی دخل کنا پن خطو سرا چا بری خلینا یا سوال نکی بے حاجتا پالتو سوالون چانا نکی پا جگا اصحاب صفوالا کی یو سوک دے ابو حریر رضی اللہ اب ریسا غریب نشنا واقعات ده ده غربت دیر خبر برا بیدی رو بدشی او زیم چرا سورت البقره ختم کو و یه ورز دوم را وگیشه و ما دوم را چه بس نور را سبر نکید نوی موز مو که در رسوسم پا جمعات که اگور دیتا اللہ سوی ویلی چان سوال نکی تعریف هم بی سیما هم پا نخونی خانوم پیچی نخو نور چا تا صدقه نکی او دا مخامق شدی بیدا گمانی چی دیسه ده مالداره ده یا مول و چی سنگ منزل رو تو بیلا رکی و دریدم یو مای چی ابو بکر صدیق رضا رازی او غنی سنه ده پا دی خبرو که مشهور ده و گور اللہ سوی لا يسألون الناس الحافا چانه ایش شیع نگواری معمولی شیع ده چانه نگواری نی ابو بکر صدیق رضا راقی موصر و الاس ملاو که سنگ خیر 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 موت ایچی ده قرآن کی واحد تے که دے مسئلہ وی خبی پوی دم خوی مای چی دے وی چی رازی چیزو کورت وگه شیو نی آغر آلی دا مسئلی جواب راکو او پو آنا شو آغا پا دا مانی چی دے وگه شیو بز لارت وی عمر بن خطاب ردان راہ آغا تا موی چی عمر سب دیسی مسئلہ یو آیت تے اللہ پا کتاب کی وی مای چی دے مازان سر موزی کورتا آغا آیت نو خبر آغا ولم جواب راکو لیک سر باچی گوری نو زمان دزلون و سر او تاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم روود جمعات ویچی سنگ روود زیوری در موسکی شوی ما تو جا بوری رو ما جا رازه و رازه کورت رازه دسی و انسان و اغاو پا پوشو پا ملگرو بانی دسی و غرز لا اللہ غلو رکڑو سوک بدیت نبر خودی چی خبر رو کی داغ جلائی سالون الناس الحاف چانا سنو واری اشارتنی تا تا خبرو کرد که پوشو سیده که پوشو وی رسول سمچی بوتلم چاولا پی ورکلو پی حدیه را دو رسول سمت وس رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلا بیمسکی او ابو حریرہ دا غریب خود دوم رو وگی دی چی او دی وگی سرده وگی شدت دا دیر شیم لخ کاری
وي رسول الله ما دي ابو هريره ما جا وي اصحاب الصفه ولا طول لا ولا وش وي ما بدي زلك ويجي طول را ولا نو ده بتشا تشا ترسي او زي زال اللي بره وجام او وي ما ده بده وجه رسول الله ما ده عشان كي وزيت خبري هذا خوينا وزي خبري نو يا غمي راهو اختو رسول الله ما تيجي ابو هريره وركوز دينا شروك هر یو لمر کرو اسکول اسکلی هر یو لمر کرو اسکل بیا ما اسکل وی بیا رسول سم ماتو ایچی مور شوی ما جاو یا رسول سم می اسکل وی بیا رسول سم ایچی راکی چی اسکل منگو مو اسکل دسی یو انسان غنی انسان دسی یو غرز لوالا چی دا وقت پوری چی خوراک و دا غنک و چی سو پوری اگوی نو مالا شی ابو حریر دیانوی و یو پیر دیر وگه شیم بس دی رسول سم دی منبر تا رو رسیدم جو رو لیدم بیوش شو سکسر رالو دیسی خپی ولم ورلی وی لیونه سکی دی رسول سم دی جماعت تراغلی اپل مخی پروتو وی سکسر رو دیسی بگی خپو دیسی ووالا وی دا لیونه دی جماعت کی سکی رو لیدلی کسر رو جوالو وی کتو آخو حدیثون آقا تعلیم ناس اجید رسول سم حدیثون بیاد اول الوگی نرو لیدلی دیسی غربت و باورا خوصه به نیشو وقته یو پیر در رسول سلم خواله کجوری راله چا کجوری راولی گره رسول سلم پدی صحابه کرام تقصیل یو یو کجوری ورا سیره لگی حالا دیر سخ و باورت نو دا اخبره کجوری راو سه جیب تیوا چه ورا رسول سلم تیوا باورا را جیب تیوا چه یو یو رسول سلم مور لیوڑا ماوی رسول سلم تیوی تدا او رسلا مور لو بلا درکو دسی دا غربت جوان راغلو دا خو ما صرف په دې صحابه کرامو کې یو ذکر کو نو هغوی به د چانه دا سوالونه نیشو کولی داسې اوچت خلک خو پکار دا ده موږ له پکار چې دواړه صفت په ځان کې راولو یو د چانه سوال نه کول او دویم یو سړی د هغه په نښو نښانو سره پیژنده چې د دې سړي دې خبرې ته ضرورت ته راشه بغیر د دې وینا نه زه د سره دا مرسته کوم دا منډه ورسره وه وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم أو غتيتاز خرج كوي صغر شيء يقينا لا باغي من دي الذين ينفقون أموالهم هكسان شي خرج كي مال نخبل بالليل والنهار دشبي أو دورزي سرا وعلانية ببطا وبخكارا بعض مفسرین لکی چی دا آیت علی رضی اللہ عنہ مبارک نازل شیو پا یو رز کی اگر سحر ام صدقہ اکڑا دشپیم اکڑا خکاریم کڑی وا او پٹیم کڑی وا اللہ و سور کی دویلہ فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ نو دا دویلہ پارا جر دا دویلہ پنیز دا رب دا دوی وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ او نبیس یا رب دوی بانی او نب دوی غم جنکی گی و دا سود مسئلہ اللہ سبحانه وتعالی بیانی دا سود مسئلہ مخی دا احسان مسئلہ بیان شوا احسان ستا ہوئی چاوانی خرچه کول دا اللہ دا رضا دا پارا و اس دا ظلم مسئلہ بیانی یو غریب سر ودری دا یو غریب سر مند و حل که صدقی، که قرضی، که هر سی دا احسان دی دا دی پا عکس بانی سره ظلم دی و غسود دی نوز دا سود مسئله بینی الَّذین یاکلون الربا آغ کسان چی خوری سود لا یقومون نبا پاسیگی دا قبرونو نادا الا کما یقوم مگر لگا پاسیگی چی الَّذِي يَتَخَبَّطُ شَيْطَانُ مِنَ الْمَسْ حق کسی گروڑ کڑی یا غلر شیطان دا وجید لیون توبنا سودخور با پاخرہ کی دیسی پاسی لکا اپیریان چی پسری بانی راشی سنگ توپونا وی گروڑی لیونی چی جوڑ کڑی دغشان بدوی پاخرہ کی دا سود دا مسئلی خود تفصیلی دی خوزا یوسو مسلو تا با اشاره اوکو
زمون دا دین چې دی د شریعت دا د مهنت او د کوشش دین دی. مهنت او د کوشش دی، او موږ ته امر کړی، موږ ته خولې چې مهنتونه وکړي، کوششونه وکړي، او چې څومره مهنت کې دومره به تا ته میوه ملاوېږي، او څه چې کرې هغه به ریبي. او شریعت موږ د دې نه منع کړي وو د سستۍ نه، بلکې رسول صلی الله علیه وسلم به پناه نیوه په الله پورې د څه نه، د سستۍ نه، د بزدلۍ نه، د کمزورتیا نه. د دې نه موږ شریعت منع کړي، بلکې موږ ته یې ویلي دي چې کوشش کوئ، محنت کوئ. دا صرف زموږ د دین دا مسلې موږ ته ښوري. یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فسعوا الى ذکر الله. د جمعې بانک چې وویلی شي چېرته ځئ، ځئ خطبو له الله وایي، خطبې اورئ. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. موس ختم شي لار شي زنه جدري زه خوګټ نګوره مسلې د منځ بیان کړه. د جمعې موس اهم رکن دی، به پسې سم مسله بیان کړه وری زه خو وګټې. تا ته دا طریقه خو چې مهنت وکا، کوشش وکا، کور ته سره وړه، بچو لره وړه، مور پلار لره وړه، ښځې لره وړه، د دې شریعت منتخولي. او په حدیث کې درځي، په صحیح بخاری کې دا حدیث وي، غوره خوراک چې یو سړی کوي هغه خوراک دی چې په خپلې ګټلې وخوري. وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. داود عليه السلام به مزدوري کوله هغه به خوړه. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا روایت دی، یو کس راغلی په رسول صلی الله علیه وسلم پسې غریب وسې وختو، رسول صلی الله علیه وسلم په تاسو کې چې یو سړی لاړ شي ځنګل ته، ولته لرګي ماتوي او لرګي پرې کوي، او د هغې نه یو ګېډۍ جوړ کړي او پرې وړي او خرڅېږي دلته په بازار کې، دا غوره دی نه چې څوک سوالونه کوي، څوک ولور کوي او څوک ولور نه کوي. طریقې د څه وخوه؟ طریقې د محنت او د کوشش وخوه. دا نه چې لاسونه سو کېنه، نه، لاړ شوی کار وکړه. نو دام سه طریقه نشوه چې ته یو سړي له پیسې ورکې چې دا والې لس ریله ورکې به سو شلله. ولې والې لس ریله ورکې به شلله؟ تاسو محنت کړې؟ تاسو کوشش کړې؟ نه. ولې سود ته په عربۍ کې ریبا وایي، او ریبا زیاتولو ته وایي. نو دې سړي زیاتی وکړو که نه؟ زیاتی څه وکړو؟ ته والې لس ریله راکې به سو شل. دا لست ولې زیاتې کړې؟ ځکه دې ته ریبا وایي. او دا ګناه کبیره ده، سود ګناه کبیره ده، خو په نمونو ګناه کبیره ده. غوږ ورته کوله وکړه. یوه ده آخرت کې انجام دا دی، لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. دا په آخرت کې انجام دی. لیونی به لیونی خب په دنیا کې ګورې لیونی مال په ګټلو پسې په دې حساب کتاب کې تا دومره راکړې، ما دا درکړې، ما دا یو سره جرګه بل سره جګړه، دلته دوم لیونی جوړ شوی. حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاری سے مسلم کې، اجتنبوا السبع الموبقات، هغه وه خبرې ځان ته ساتي چې انسان تباه کوي. قالوا یا رسول الله وما هن؟ یا رسول الله کومې خبرې دي؟ رسول صلی الله علیه وسلم الشرك بالله، شرك والسحر جادو وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق فنا حق سوق وجل واكل الربا ورسول خوراك واكل مال اليتيم، يتيم مال خوراك، والتولي يوم الزحف ميدان الجهاد نتختيدا، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. فباك دامنو فباكو زنانو باندې بهتانونه لګول. نو په دې کې یو څه ذکر کو، و اکل الربا. حدیث د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دی، هو ته کې دی رسول صلی الله علیه وسلم ان النبي صلی الله علیه وسلم لعن اكل الربا ومؤكله وشاهديه وكاتبه. دل لعنت ته پاغ چا باندې چې سود خوري، او پاغ چا چې سوکي گواہی کی، او چی سوک کی لکی، او چی سوک بکی وکیل لے دی ٹولو بھائی. امام نسائی جی کم روایت رو اگر الفاظ دا دی، آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ ملعونون علی لسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ويدوي بني لعنته الى الشيء اللي تشاب الجبا رسول الله صلى الله عليه وسلم نتي رسول الله صلى الله عليه وسلم الله دي بلاني ده رحمتنا اللي ساتي بده بس رحمه راش بدي كده مساله ساتي طول بقي شريك لكل ولا غوي ولا غادي ولا بنك ولا دكان ولا تشاب كي هر قسمه شركه كره بقي شريك نو بدا فائده ده ساتي جاغا بينكونو كي كاروبار ناروالي كم بينكونو چه سودي معاملات كي تو سر بكي شريك سنو زي چوكي دار نسيدة كن ناغذي چوكي داري كي دن بكي سب راتري دن بكي سود پروت زوي كمپیوٹر چلو ستادا بطن مطن جي توي دي كم ده سود فائده دا زبا كوي ده بجلي كار كوما دوی لده بجلي دوی لده ده تنخاخو دوی در كي كن دوی داره كي كن بل سکار ده توی اغاو علم که صرف بیجلی خونه که نو زن تیلی ری ساته نو در طول بگی در نران یو بل ناشنا روایت تی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑه ده چی درهم من ربا یأکلوه الرجل وهو یعلم یو سلی چی یو روپی سود خوری یو روپی او ده پتر جرا سود ده و ده حرام دي اشد من 36 زنية لکه ده چه شپک دیر شپیری زینا اوکڑا یو روپی یو شپک دیر شپیری زینا عبدالله بن مسعود ران روایت تا امام بن ماجر رحم الله روڑه رسول سموی الربا 73 بابا ده ربا سو دروازی دی دره و یا دروازی دی ایسروها پدی طولو که کمزوری درجه غداده لکه یو سره چی دخپل مور سر زینا کهی پدری او یا که طول کمزوری درجه برا بلا سنگی ده سود قباحت اغدل تا بیان شو بیه سود پا دو قسمه ربا ده بسو قسمه ده پا دو قسمه یو تا ربا النسيئة نسياء أو يوتا ربا الفضل ملكي دا زياتي أغا سود أو دا بل دا نسياء سود مختصر تعريف أغا دا أولاني ربا الفضل كم كي زياتي كي أغا دي سي چه كمو اقسامو کی کمو مالونو کی سود رازی ایکی وزنی وزن کیگی او جنس داغو یوی اخر سول یو پا بلبانی یو پا بلبانی اخر سول او وزنی یو شان نی کمی زیاده بکی رسول زم سوی شپک شین رسول زم جکر کری الذهب والفضة والبر والشعیر والتمر والملح سرزر سپینزر غنم وربشی کجورا مالگا پا دیکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی یدن بیت لاس پلس او یو شان بی بی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فمن زاد او استزاد فقط اربع چاچی زیادتی کمی بکی وکو سودی وکو الاخذ والمعطی فیه سواء ورکون دیگه سنو که بیو شایی چیز ما خواده لیلی سر خرسی پا ما بانی سر راک نور سلور طولی دی راوڑی غوالی پینزه طولی سیده نده سیده کم سود دی ریب الفضل زیاده پا کیوشو ها کده جنسی بدلشی بیا جایز دی بیا جایز دی که جنس بدلشی لکه اوز مثال سرزر پا سپینزر ہوگا کمی زیادتی با کی جایز دی او جایز دی اولی زیادتی جنس بدل شو خود سرزر پا سروزر ہو سپینزر پا سپینوزر ہو ریالون پا ریالون ہو ڈالر پا ڈالر ہو او دیسی بھی ایزا کو جنس بدل شی نبیس خبرنا کمی زیادتی کولی شی خواد دویم خبر دا دید پار دو شرطو لی کداشین خرسینو دا چی لاس پا لاس بی چی جنسی او مقدار بسنگی یو شان بی
خا اوس ک جنس جدا شو نبی یو شرط پاتې شو هغه سره لاس پلاس لاس پلاس دی بیا نو دي ته وی ریب نسیه هغه دي سي چې نسیه شي دا والا او د جاهلیت په زمانه کې و یو معامل لاس پلاس نه یا په دې باندې مثال لاله ریب نسیه جاهلیت په زمانه کې و واضح مثال به داري چې دا والا زریاله راکه به مالسو 2000 او ک نیټه مونږه خو دې نیټه شپږ مې به 2000 نه راکه شپږ مې شو کې درا نه کړو دا به سو شي 3000 وش دې تر بل نسی او او دا دوه قسمونه د سوت چې د سری حرام دی او ګناه کبیره خو که سره سوال وکي چې څه وجه ده چې سود حرام دی نو یو وجه دا دی چې دا کوم انسان چې زیات مال لري ولې دی د دې زیاتې دویمه ده چې کله دا قسمه معاملات په معاشره کې عام شي نو خلک به پیسې نه ګټي حلالې طریقې بس شي ابه ختم شي او ټول به د حرام ته وخري دریمه خبره به کې اهمه ده چې د خلکو په منځ کې به خېګړه وېګړه ختم شي څوک به د الله د رضا لپاره چا سره خنه کوي نه دی اوسو خبرې ښه سودخور به په آخره کې داسې پاسي لکه شیطان چې پرې راغلی دینه دا مسله ثابته وي چې شیطان د الله په حکم سره پیری د الله په حکم سره د انسان جسم ته ننوتی شي ذلک بأنهم دا حال په دې وجه شو قالو چې ویلو دوی انما البيع مثل الربا یقینا دوی ویلو چې بیع په شان د سود ده دا څه کسان وو د ثقیف قبیله هغوی ویلو بیع دې کې څه فرخت سود او بیع یو شان ده بیع کې یو شی په لس روپۍ دی تا وغستو په لس په سوی خرڅې په شل دی خو دا شی یو شی شو الله وینا وأحل الله البيع وحرم الربا أو حلال كريد الله بيع وحرم الربا وحرام كريد أو حرام كريد سد فمن جاءه موعظة بس أغسو بتراغي أغتنسيات من ربه دترف درب داغنا فانتهى نمنشو فله ما سلف نوی بده ده پارا غسا چی مخکی کڑی دی یای ور کڑی دی دی سا مطلب شو اخپل اصلی مال غستیش یا دلتا مطلب دا دی ده ده پارا آغا گناهون دی چی ده مخکی کڑی دی اللہ بوتا داغی مافی ہو کی دا آغا گناهونو و امرو الاللہ و کار ده ده سپار لی شوی ده اللہ تا مسلمانان بوتا نور سنوی خبر او چا سر ده؟ ده اللہ سر و من عاد او سوک چی رو گرزیدو ده ستا فولائک اصحاب النار نو دا کسان مور والدی هم فی خالدون دوی بباغی کمی شی یمحق اللہ الربان کمی برکت اللہ د مال د سود یا ختمی اللہ مال د سود لرا یا مال بالکل ختمول او یا د مال نس ختمول برکت ختمول دوانا بگی داخل ویوربی صدقات او دیری صدقو لرا صدقو کی برکت واللہ لا يحب کل کفار نثیم او اللہ امین نکی دا ہر دیر نا شکر دیر گنانگار سر ان الذین آمنوا یقیننا کسان چیمانی را ولدے وعملوا الصالحات و نیک عملو نیکری دی واقاموا الصلاة او پابندی دمان ذکری دا وآتوا الزكاة أو وركري دي زكاة لهم أجرهم عند ربهم ندوي دبارا سواب ندي فنز درب ددوي ولا خوف عليهم أو نبيس يرب دوي باني ولا هم يحزنون
أو نبدوي غمجنك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أيمن ولو ويريد لنا وذروا ما بقي من الربا أو بريد يغتي باقي ديد سدنا سنجا بريدي سنجا بريدي كم سود چې راغلی دی کم خبره چې کم مال چې ستاسو قرض دی هغه څه کوي پرېږدي لکه تا یو کس ته ویلي چې څو به راکې دوه زره مې درکړي خو درې زره به راکې پرېږده الله هغه زیات شي هغه پرېږده ان کنتم مؤمنین کی تاسو ایمان لرونکي دی ته وکېدئ فإن لم تفعلوا نكونكم تاسو دا کار فأذنوا بحرب من الله ورسوله نو خبر شي په جنگ سره د طرف د الله او د رسول دا غنا یعنی ځان تیار کئ الله سره ستاسو جنگ دی او د پیغمبر سره دی وإن تبتم او که تاسو توبه وویسته فلکم رؤوس اموالکم نوی بستاسو د پاره سرونه د مالونو ستاسو رسول مال بستاسو شي هغه والی هغه ستاسو دی لا تظلمون ولا تظلمون تاسو به ظلم نه کوئ او نه به به تاسو ظلم کیږي د دوی ظلمدارې دوی څنګه ظلم کوي زیاتې پیسې غواړي او د دوی سره ظلمدارې چې هغه رسول مال ته واغستی شي الله وایي نه دا ظلمونه به نه کیږي وإن كان ذو عسرة أو كتلتي تنسيا ولا قرز داري شري طريقة شتي اللاوي لازم خلا يتباقى بسودي سابه يو سلي دي قرز داري دي سابه قرز دي تنسيا حالات تنسيا ولا دي غريب دي فنظرة إلى ميسرة نو لازم دي انتظار كوال أغتا تروخ دمال داري بوري صبروك خلق پوری ما مچائی کئی گا ما حدیث کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی کل اچھا یو غریب لٹے مورکو وقی والا ورکو اللہ سبحانہ وتعالی بید عرش بسوری کی ود رہی دولو با اللہ پا آغر عزیزت ورکی نیو طریقہ دا ہے چیسی چلو کا ہاں او صبر ہوتا ہوگی او طریقہ دا ہے دوی ما وَأَنْتَ صَدَّقُوا او چی تاسو صدقه کئی خیر لکم دا خو بیا ډیر غوره ده ان کنتم تعلمون که چرته تاسو پوهیږئ زه وایي دا عمل تا ته څه شو پاتې شو دا ډیره غوره واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله او ویریږئ دا هغه ورځې نه چې واپس بشئ تاسو په هغې کې الله ته صلی اللہ سبحانہ وتعالی آخرت نے یہ رب ہے نہیں کہ دس سوچتے پزلے کی چاہ آخرت تا اللہ تو ادھرے دی مرگ دے نبیہ بسود نا زان ساتے او دا غریبانان سر ربیہ میرا مرستا مکی ثم توفا کل نفس ما کسبت بیا با پورا ورکڑے شیار نفس تا بدل دا آغا عمل چی دکڑی چی دکڑی وهم لا یظلمون او بدوی باندی بای ظلم نکی گی وستدين بعد الله سبحانه وتعالى بلا معاملة بياني چه ده عدل احكام واوري تجارت خلق بدي طريقة كي او ده احكام دي ده پار بياني چه ده مسلمانانو بخبل منز كي چه كم معاملات تي چه ده غي انتظام پا خط طريقة چلي گي ديو بس ره جنگ جگلی رانش در روان آيت او گد آيت تي بطول قرآن كي او ديت آيت الدين آيت البداية نوي پا دی که دیر احکام دی بعض علماء تقریبا سرپاس سوال سرپاس سلویق احکام دی دینا رویستی خمون باتی مختصر چکم غر غر دی ظاہری دا بذکر کو یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو اذا تداینتم بدین کلچ معملکو تاسو پا قرزو الى اجل مسمى تريوي نيتي مقرر پوري فاكتبون ولك ياغا او تيو سلی سر دي بای اوکڑا سامان راکا پیسی با
بیا درکوم الله وشي جلو کوي لیکلو کوي خب بيع السلم هم دې کې راځي پیسې والا او سودا به وروسته درکوم مالا پلانی کال یا پلانی میاشت کې مالا سودا راکړي دا د مواصفات به اوسېږي پیسې والا سودا به وروسته درکوم که دې سي قرض او که دغه قرض دا ټول دې کې دننه راغلو الله یفکتبو ویلې کوي وليكتب بينكم كاتب بالعدل او لكل ديوكي بمن ساسكي يولكن كي بين ساف سرا سي مسلمان راه ولي بين ساف خبروكي سبحان الله تجي لكل فائده غري من تدير محسوسي اذا كنت جدا جگڑی مگڑی فیصلے او دا جرگی کسان تیری پوننا کئی او یوز دا بلچ دا بگی تیر آگلی ہو نو اکثر چلا دیسی جاخل جوڑی کی بدی کی لکل آغا نہیں لکل اکڑی غٹ خیر وَلَا يَحْبَ كَاتِب او انکار دین کئی لکن کے دلکلونا این یکتب چولی کی کما علمه اللہ دیسی لکا سنگا چی خودنا کڑی دیتا اللہ فلیکتب نو لکل دیو کی دلتا اللہ سبحانہ وتعالی ہوئی چی پا دریمگڑی باندی لیکلو کئی زکی چی پا دریمگڑی باندی بدگمانی اگر نرده دی بہر نی او غبم زیادتی کمی نکی یو طرفی لیکل با نکی دلتا دام اسلام علماء ذکر کئی ما خوی احکام و مسئلی تدیری دو خمون با اختصار کو ادین دام علوم شو چی لیکل از دا کول هم ضروری دی زکی دا که دینی چی چی طول امت کی دی سوک دیسنی چا ہوئی لیکل نکی دا احکام و عمل پکار دیکن دیکی ترغیب دیر تعلیم تربتا وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ او بیان دیو کیا اگر کس چی باغبان دی حق دی باغبان دی سا دی قرض دی حق دی دیدی خبر اوکی وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ او یردی کید اللہ نچی رب دد دی وَلَا يَبْخَسْ مِنُو شَيَّا او ندی کمی دد حق نسشی سپا خبر اوکی دا پلانی پا ما بانی دمرا دمرا پیسی دی دا خبر طور تفصیل بیان که اللہ ویدہ اللہ نویر اگر سبک کم نکی گوری فَإِن كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيًّا نکا چر تیاغ کچی باغ باندی حق دے بے عقل او ضعیفاً یا کمزورے او لا يستطيعو ان یمل یا طاقت ننری چی بیانو کی ولی بیان نیشی کونے چاڑا دے نکی یا کم عقل لے کم زور ہے ایم اللہو چی بیانو کیا گا فلیم للولیو بالعدل نو بیان دیو کی وارس داغ پہ انصاف سر ادھا پس یہاں بیان سو کور کئی وارس کو اغم انصاف کئی رزان لو بک کمی جاتے ہیں نا کئی وستشہدو شہدین من رجالکم او گواہان رو والی دو گواہان ستاسو دا سڑونا گٹا فائدہ دا پا گواہانو کی شریعت والا دیر اعتبار ورکڑے دی گواہانو لکھتا سو خیلی پا ہر قسم مسئلہ کسی تا زورت رازی گواہ تا زورت رازی اللہ دو کسان پا گواہان کی سڑی دوی با سڑی ما شمانان بنی دا با مسلمانانی کافران بنی فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيِّن نو کچرت نو دو سڑی فرجلن نیو سڑی ومراتان او دو زنانا دوی دی گوائی ورکی مما تردون داغ چانا جتا سوی ورکوی من الشوادا دا گواہانونا آتا ضل احداؤما پا دی وجہ کچرت شید دی یوی نیر فتذکر احداؤما الاخرى نور آیات بوتا کی دادو امام یا نور آیات بکی دا یہودی بلیتا خبر بوتا رہا دیکھ ندیر نسابی تو چیز زنان کم زوری دسنا سڑونا دیری وجی دی یہودا چیز زنان حافظ کم زوری دا او دو امام دا چیز زنان یریگیم چیز اور مخامق کی چیز تب پلانی خلاب گوئی ورکا یریگ نیری ایری سڑے نہیں ایری او نورم دیری تفصیل لجائے اخبر زیگی کڑے وَلَا يَعْبَ شُهَدَاهُ اِذَا مَا دُعُو او انکار دینے کئی گوان کلچی دوی راو بللیشی دا ہوا مسئلہ دا
دي خلق تني دي خبر زملو وي زب کی قسی نکوما او خپل خلق تی بیا بدوی مخپای بیا بدوخ بنان لو چی اواز تو کو چی پلانیا تراش گوی ور کتا دی بیا بور زی گوری او بگی دانه کی جنا پر دی نه خپل نه ولا تسام او بدی مگنی تكتبو چی تاسو ولي کی دا قرض صغيرا او كبيرا كلغي او كديري الى جريه دنيتي داغي پوري ذلك مقصد عند الله ذلك الدير ده انصاف خبر ده پنيز ده الله واقوم للشهادة او دير برابر اون كي ده گوائي لرام انكار بسوك نشي كواله بل گوائي پن برابر كي ده چه كمي خبر كي گوائي كي تبالت لیکل او كي مغوره چه دي شدي كنه دي ناغا پن معلوم مولش وادنا لا ترتابو او دير نجدي ده ديتا جتا سوب شك نكوي إلا أن تكون تجارة حاضرة مگر كچرت اي تجارة لاس پلاس تديرونها بينكم چالو ايرانو اي تاسو آغا بخبل منسكي فليس عليكم جناحنا لا تكتبوا نو نشتی بتاسو گناچ ون لکی تاسو آغا من دیکھو اس لکلو تزورت نشتی لاس پلاس تجارت تے نو دیکھ لکل تزوری نریم واشهدو اذا تبایعتم او گواهان ونی سی کل جتا سو خرسو لاغستل کوئی نو دیزی که اللہ سعطا لاب دا خبر بین کل جی گواهان تا سبای کوئی بامنی گواهان ونی سی بل قانون دا دا ولا یضار کاتب ولا شهید او ضرر دی نور کڑے کی گی یا ضرر با نور کڑے کی گی لکن کتاو نگواتا عدل و انصاف والا دین دی نو اسی اسرے دے اللہ والا مہارت ورکڑے پسکے پلی کلو کنو تم دیسنے جس ہار ماخام ورزیو مال لی کلو کن تنگوئے ما اللہ وی بلے نا چی گواب ہم نا تنگے شپی دو بجی دی ٹلی پونو تراشا آخر سقی سورا شا گوئی ورکا سبا دی ماس پخین بیا روان کڑے محکمی تراشا مازگر دی بیا روان کڑے نو گورو پوز لیم مراوالا اخو یا خو کنو جی گوئی ورکی خدا مطلب نہیں جی بست سرمن تیوالا و سر جیتے بوزا نا وَإِذَا تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ او کچر دا تاسو کوئی دسینو یقیناً دانا فرمانی دا پتاسو بورن خطی وَاتَّقُوا اللَّهُ وَيْرِيْغَيْ دَا اللَّانَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ تَعْلِمْ دَرْكَيْ دَاسُ دَا اللَّهُ چه وَيْرِيْغَيْ دَا اللَّانَ اللَّهُ بَدْلَ عِلَمْ دَرْكِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ وَاللَّهُ بَارِسَ بَانْدِ خَبُوهَ دِي وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرْ قُلَوْكَ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرْ او كَچَرْتَ اَيْتَا سُوْبَ سَفَرْ بَانِي وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا او نَمُمُ تَاسُوْ لِكُنْكَ نو بلا مسئلہ دا سفر پا حالات کی سودا دی اکڑا خو پا سفر کی سوک نشتی جی سوکی لکلو کی نو دا اعتماد دا پارا با دا حق والنا گانا باتی واخنا سشیع با دا زن سر کی دے پا طریقہ دا امانت دا غستن کی نا انا بے واخنا کل جی بے واپس خپل جی ترالی انا بلو واپس بے ورکی حق جی لے واپس کھو ولم تجدو کاتبا ولم اندو تاسو لکن کے فریحان مقبوضا نگان دیو یا غستے شوے فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ نُكَچَتَ اِتِمَادُكِ بَعْضَاسُ بَعْضَا بَبَعْضُ بَعْدِ فَلْيُعَدِّ الَّذِي اِتُمِنَ آمَانَتَ نُعَدَا دِي كَا كَچِ اِتِمَاد بِكْرَي شَوَدَ آمَانَتْ خَلْ ہاں کہ اس اعتماد یہ دوی پیوبل بانے پیوبل اعتماد دے اسڑے آمانت گر دے دا شیم ادھر بانے خرز کو او زمان پتا بانے پورا پورا اعتماد دے جتا بزمان خو اللہ نصیحت کی دی بلتم وی گورے اعتمادی دبا نکڑے دا اعتماد اللہ چھتا خراب نکی حق واپس ورک وَلِيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّا وَيْرِهِ دِيَ اللَّهَ نَجِ رَبْ دَدَلِي وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ وَمَبَتَوِي گَوَائِ لَرَا سچی دلی دلی سپائی وایا از امک دی خلقو کی دا مسئلہی چی سلی دلی دی خدا مخامق سڑے زورور دے بے یری مخامق سڑے ہوتا شوڑا جیب کیا خود دے یہ بے گوائی نہ ہو رکھیں اٹھ اللہ ویدی سبنا کوئی وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ وَمَا پَتَوِي گوائی
ومن يكتم ما وتشاتي بدكرا قواي فإنه آثم قلبه يقينا قران قارد زرد دا زرد ولي ذكركو دا قواي بزرد كي بطرا الله غزياتكو قواي بطيه بكم ذكي بزرد كي الله زكا زياتكو والله بما تعملون عليم والله باغ عملونو تتاسو يكوي بوهدي هذه سرچ درس اختتام تو ورسیدو 233 نمبر ان شاء الله سبب دا سورۃ پورکو او سورۃ العمران کی چکم ایتون دی جگہ احکام سر تعلق سات یا غبم شروع کو ان شاء الله الله سبحانه وتعالى من بو کی بقران و حدیث بنی هدا والله اعلم وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.